خارزو ګورا فارمیټ تام مخکې څه مسله خو نشته. ها فارمیټ کې ګورم سره لومبه کریکټر د مطلب ته چې کوم دی کریکټر کې فارمیټینګ کنه په کریکټر ګورم مطلب د لیکل غټه راکوټ کې ګور د دې چې کوم فارمیټ ته ګور د پنس شول دا ګور سټایل شول نه دا سټایل شول چې موږ په لومبي کلاس کې ویلې دي دا موږ سره په دې کې بیا راغلي دي. لومبه ګور سایز د مطلب ګور لیکل څومره غټه دا ګور دلته کې مشته دا ګور مسافه کې مشته ګور به سره کلر دی دا کلر دی کې مشته دا ګور مسافه کې مشته ګور بیا فارمیټ دا ګور دلته کې مشته دا ګور مسافه کې مشته بیا چې کوم دی ګور مسافه کې دا شایل دی کې بس صرف سیمپل یو راغلی وي. بیا ګور اردو پانس دا ګور دلته کې مشته دا مسافه دا ځای کې مشته ګور بیا بولډ اټالیک آوټ لاین دا ګور نه بولډ اټالیک آوټ لاین دی ځای کې پروت دی. بیا ګور مسره سپیسینګ دا ګور مسره دا سپیسینګ دی ګور بیا سکیلینګ دا ګور مسره سکیلینګ دی او دا بیس لاین شفت دا ګور دی کې مشته ګور مسره په دې ځای کې دی وایي په او دا ګور سټایل دا دلته کې مشته دا ګور مسره په دې ځای کې مشته دا ګور هیڅ دلته کې مشته دا مسره په دې ځای کې مشته دی. نو دا فارمیټ عمده فارمیټ د خپل کې مینیو بار کې راغلی دی. بیا راځو ګور پیراګراف ته دا مې واپس کټ کوراله ما دې نه فارمیټ ته پیراګراف ته پیراګراف کې ګور مسره لومبه دی الایمنټ دا الایمنټ ګور دې ځای کې مشته دا ګور مسره په دې ځای کې هم مشته دا دی. ټیک شو دې مطلب ګور دا دی د مو ویلې مو مطلب لیکل ته رائټ ته کې لیفټ ته شو کې کنه موږ دا دې ځای مشته ورنه لیکل لیفټ ته شو کې لیکل رائټ ته شو کې سنټر ته شو کې جسټیفای کې فور جسټیفای کې دا ګور مسره په دې ځای کې هم مشته دی. بل ګور مسره دې ځای کې دی بګینر مطلب دا دی انډډ بګینر انډډ څه کوم دی ور انډډ دی پروت دی لیکي ګروف ها بګینر لکه د دې زم چې د دې پیراګراف نه چې کوم دی بل لا دا پیراګراف چې کله شروع کیږي نو اتوماتیک 20% چې کوم دی د قزینه راخته وي کوی په دام په ورډ کې تقریبا نه راوښ په ورډ کې ودا بیا راشي. بل چې کوم دی ور اند نو زم چې اند چې کوم دی د دینه کله پیراګراف بل ختم لیکو نو هغه بل پیراګراف اتوماتیک چې کوم دی 15% نه ختم لیکل کیږي. دا چې ګور مو سره لاین لومبي لاین چې کوم دی بل لاین سره لري نږدې کیږي نو دې دوه استعمالي شي چې ضرورت راغی به ته کولی شي ته چې بدا پکړې استعمالي راځم کینسل کوم. بیا فارمیټ کې بل موږ سره د هایفینیشن په دې کې کار نه کیدا په انګلیش کې کار کوي. ټیک شو لکه څنګه چې دا ګور ما په ورډ کې مثال درکړې دي چې دې کې ګور موږ لیکل کو پاکستان ټیک زی لیکم نه چې هغه پی ا کې ای دې ګور شي باقي ته کې خطر راځي نو دا کتاب کې به دې کې به ورسې لاین به ورکوم وردا سي لاین به ورکو باقي ته کې به خطر ولیکم نو دا کله چې کوم دی هایفینیشن لیکو دا په دې کې کار نه کوي. بیا راځو ګور بارډر نو ته په دې بارډر لګنه په بارډر باندې کلیک وکم نو سره لومبه دې ګور ابو بل دی بیلو ابو مطلب برا او بیلو مطلب خطا نو دې کې بیا ګور مو سره سټایل یو دی انډیکس یو د ټیکس مطلب دا چې موږ سره بس د لیکلو د پاسه لاین راشي او انډیکس مطلب دا چې موږ سره بل دې نه واخله د پیج او په دې ځای پورې بل لاین راشي زم چې ما سره پکار دي صرف ټیکس د لیکلو د پاسه لاین نو په سټایل کلیک وکړه سنگل لاین لګي زم چې کزه داسې لاین لګوم څومره پیر لاین لګم چې 2% پیر لاین لګوم کلر کم ورکې زم چې بلیک کلر ورکوم راځي ور اوکے کا برابر واغه لاین ولګي وګورئ په بیا ور راځم سره په فارمیټ کې بل چې کوم دی هغه د بارډر ختم بیلو زم چې بیزو بیلو کوم انډډ مطلب ټول سټایل کم سټایل کې زم چې کزه د سټایل کې لګوم ور اوکے کا دینه په ور اوکے کا ور ختم چې کوم دی هغه سره ور لاین ولګي واپس کنټرول زد. بیا راځم ور فارمیټ بل ور مو سره ټیپس چې کوم دی ور د کیبورډ کې یو بٹن وی ور دام نه دا ټیپس ویلګي لکه ور د ټیپ پرس کوم دا ور لګ مسل ور مخې ګورې نه ټیپ بٹن سے پرس کوم دا ور لګ لکشن د سپیس وکی ور کړی کیږي د خل لري دې چې کوم دی ور ټیپ ویلګي واپس راولي بیک سپیس بٹن باندې کلیک وکم نو زه اعظم انسرت دا ټیپ ور دی ځکه چې په دې شکل کې اوم دی ټیپ ته وړي نو زه چې په فارمیټ کې ما سره ګور فارمیټ کې ټیپ دا دی زم چې کله یو ځل سپیس بٹن پریس کوم دا ټیپ بٹن پریس کوم نو لیکل دی ور دلته کې راشي پوه شئ چې بیا ټیپ بٹن پریس کوم بیا لیکل دلته کې بیا ور پسې دلته کې چې بیا ټیپ بٹن پریس کوم اتوماتیک لیکل دلته کې راوځي بیا چې ټیپ بٹن پریس کوم لیکل دلته کې راشي بیا دلته کې راشي به دومره لیکل دی واپس دی فراشه فارمیټ او په ټیپ کلیک وکړه او دغه ګورم چې ټیپ بٹن ور پریس کوم دی باغ ځای لزان راشي بیا ور پسې ور راشي ور اتوماتیک ور دی هغه ځای لزان راشي دا ور موږ خپل مرزه ټیپ پاسه دا ور کړلم بیا راځو فارمیټ کې به موږ سره ټیکسټ ټایپ د دې کې استعمال نشي په انګلیش کې کار کوي بل ګور سور ټیکس دا هم پدې کې سکار نه کېږي چې دې کې اډر پدې کې لیکل نه سورټ کېږي هم لکه مطلب A to Z ته شو کې بل ټیبل فارمیټ مطلب دې کې دا ټیبل جوړ هغه ته فارمیټ ورکې هغه چې کومه ته بارډر په لګي سټایل ولا ورکې کلر ولا ورکې دا ورته لګي چې ټیبل لیاوټ مطلب یو ټیبل کې کرو لګي روټ ډیلیټ کې دا به ال کار کوي چې کړي دې انسرت راي هوته ټیبل ولګي نو څنګه ان شاء الله ټیبل وایو دا به هغه سره وایو بیا ور راځو سره بل اوبجیکټ بل دې ور راوندډ بل دې انسرت نو دا چې کوم دې په ماستر پیج کې کار کوي چې کړه ته ور ماستر پیج لګلا ته کړی چې ور شیپ
شیپ ولګي چې شیپ ولګي دا په سره بیا چې کوم دی فارمیټ په دې مې ورکار کینو آبجیکټ مطلب دی کې تاسو چې کوم دی ور د خپل مرزي کار پکې کې لکه ګوره موږ سره دی کروس مطلب دا دغه چې کوم دی دغه د فاصله دا پوزیشن ور ایکس واي پوزیشن دی دا ور دلته کې مشته دا ور موږ سره دی کې مشته نه 133 دی او 98 دی دا به ان شاء الله دغه سره یو شیپ سره چې ټولز بال راش نو دا بیا پته لګي چې د 133 شي 98 شي دا ورم دغه دلته کې مشته دا سره ور په دې کې هم شته ور دا ټول اپشن په دې کې په ځای راغلي دي ٹھیک شو دا چې ور بیا راوندډ چې کوم دی ور شیپ راوند کې ته په دې ور کلیو کړي ور سوم راوند کې واپس په دې کلیو کړي چې باګور راته وشي او دا ور موږ سره په دې کې هم شته دا سره بیا ور موږ سره په دې کې بل چې کوم دی فارمیټ انسرټ مطلب ته بل شیپ لګي نو دینه سوم لري لګي پاس لور کوم لري بل شیپ لګي ته کنټرول ډی پزری باندې هم کولې شي او بل د ماستر پیج دا ماستر پیج کې کار کې بل ګور ډاکومنٹ دا کار کوي لازم دا شیپ ګور ډیلیټ کوم او ور یو نوې فایل اخلم د لازم ګور نیو فایل چې کله ګور نوې فایل اخلو د کې ګور دا سیټینګ کې چې ما سره مارجن سومره پکار دي سایز سومره پکار دي پروټیر لینډسکیپ پکار دي دا د دې ځکه کولې شو چې کله د نوې پیج ولګي کله یو پیج ګور ما لګولې نه ما پکې لیکل کړی دي اوس زه ما چې په دې پیج کې زه سټایل کوم لکه مطلب دې کې دا پیج کې چې کوم دي دا پیج غټوم ما لا پیج را کوټی کوم نه هغه به څنګه کوي غیر بار بدل راځي فارمیټ او دې نه ور په ډاکومنٹ کې چې کوم نه چینجز کوي ور دا عمق مینیو بیا کولو شو نو ور اوس دا سپیسیفیک کومه پانه چې کړو کړی دا د دې پانه کې چینجز دي چې پانه دې نه ور غټه پانه را کوټی کې لینډسکیپ کې پروټیټ کې او کنه ته مل مارجن وغیرہ ورکې بیا راځو ګورم سره بل دي ګایډز مطلب ته ګایډز راول لکه څنګه چې موږ په کلاس کې ویل چې ګور دي نه تر ګایډز داسې راکوځي او دا ګایډ چې کوم دي د خپل مرزي راکوځ کله کې ځینې فارم کې داسې راځي ته وایي چې یو کس هغه پیپر جوړي دا د چې پیپر جوړو مخ مال د کالج چې کوم نوم دی د سکول چې کوم نوم دی دا د پانې نه یو 2 ملي میټر ښکته ولیکا دا پانې د سر نه دا د پانې نه چې کوم دی 2 ملي میټر بره ولیکا هغه لپاره به تر راځي انسرټ ته راځي او په ګایډ په کلیک کې دا د چې ګور ورټیکل مطلب په ولاړه باندې او هوريزونټل داسې په ملاس باندې نو زم چې په هوريزونټل په ملاس په لګور په ولاړه پکار دي څومره پکار دي 15 mm پکار دي ور اډ کا ور 15 mm راغی اوکے کا ورني 15 mm مونږ ته کم دی هغه شي د پورا ګایډز دی پورا راغی دا څنګه راځم هوريزونټل پکار دي په ګایډز کې کو کدم چې هوريزونټل پکار دي ماره چې کم دی ور 20 mm اډ کا ور اوکے کا ور 20 mm چې کم دی هغه نه موږ هغه کړلا راځه شو دا مخکې سم بس